باندې شټاک بدون بو دا سټک دی، د خان بابا سټک دی، پخر مردان، پخر کے پی کے، پخر پاکستان، خان بابا داغه سټک دی. دا در اوسه پورې چا هم نه رجوت کړي ګورو اوس په موږ هم ډرای دو جیرا موږ چې ټولې شو کړه به باندې 5 لاکھ روپے چې لاین د 5 لاکھ 5 لاکھ روپے 5 لاکھ بازار ولم نن زما ورو سره جوړ نو به زما نه به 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 نه زور ختم.